السلام علیکم دوستانو څنګه چلې جوړې ټیک ټاک دوستانو دا موږ راغلو دا د الوچو باغ دی وسره د غنمو ته وګوره د غنمو کټۍ شروع ده دا وسره وینې شوتل دی ته وګوره څومره داستا ښکاري دا ته محصل دا وسره او دا وسره ټول باغ دی وینې ته ګوره چې الوچې ته دغه کړي دي خو دا نو دا د غنمو ونې دا د غنمو وږې دی ته وګوره ته دوستانو بس د قدرت په دې ویډیو مې دې دپاره وکړم چېره تا ورسره څه د دې غنم د دې زمیندارانو یو میسج دی چې دا زه دغه ته وړم چېره حکومت ته زموږ دا میسج ورسي چې دي دې غریبانانو په دې باندې ډېر محنت خواري کړې ده په دې غنمو باندې او هغوی ته پکار دی چې ته سم دې ته دا ریټ ښه کړي ځکه چې دې پې سره اخیستي په خورې کړې دي او ډېر خواري محنت یې پې کړې دا ورته نو دې سره لږ کوپریټ وکړې چې دې دا محنت حوصله په ځای شي دا اوس کټۍ روانه ده ځای په ځای او دا روز ده کې به دا تریشل سټارټ شي نو دا دلته نه په غونډ پاکستان کې دا مسله ده نو دې د وجې دا وګوره دوستانو دا د نشپاتو دا د چو باغ خوا دی او دا د نشپاتو باغ دی دا ورته دا ورته دا ورسره دوستانو دا ورسره دغه کېږي نو دې ته وګوره دا ډېر ښکلی ډېره ښکلي دغه ورکوي نو زمونږ حکومت ته اپیل دی چې بس د زمیندارانو سره کوپریټ وکړي چې د دې دا محنت ضایع نه شي چې دې دونه خواري محنت کړې ده د دې نه د غنمو دا ریټ ورته لږ ښه کړي چې دې دا خپل غنم فرض کړي او چې دې پکې ځان له دغه وکړي نو امید دی دوستانو دا ګوره ده دا زمونږ د مردان غنم دی دا وګوره دا پکې ورته دی دا وږې دی دا وینې دا وږې دی ته وږې وي دا زمینداران دی ته وږې وي بل نوم به مې خو لکه زیات تر ورته دا وږې وي دا د غنمو وږې دی او دا ورسره دا باغ دی دا نشپاتو باغ دی ورته ګورو ته دا خو دا لوچو دی او دې خو دا د نشپاتو دی دې خو پکې دې ته وګوره دا څومره ښایسته دغه ورکوي دا تاسو کتیږي سره ټول د نشپاتو په باندې دا و دا نه ورې دي په دا ټیم په لګي او بیا غټيږي او بیا په بازار ته ځي هر سي به بیا دا باغونه دي په دې سټ باندې په دا باغونه دي دا الوچو په لوکاټو دا مالټو دا رستم په دې لار باندې چې ځي دا د خیر آباد علاقه ده پوه شي دا روډ چې دا د رستم روډ دی دا ورسره تاسو پتې شي دا وینې دا ورسره غنم کرلي دي غنم بتې وي دا پهکېسته شي دا به تاسو سره د باغ باغ شي ټولې باغ ته وګورې چې پاتو باغ دی دا د انور ډېر تیز دی یعنې مازیګر کې د دې ډېره زیاته مزه وي نور غورځېدلي دا پټي دا ښایسته ښکاري ډېر ښایسته وي ورکوي دا تاسو ګوره دا په مین روډ باندې دی دا غنم دی او دا د زمینداران یو غټ فصل دی په کال کې نو تاسو کتی شئ سره یو غټ فصل دی دا په مین روډ باندې دی دا ورسره د نشپاتو باغ دی په هغه کې ورسره دا ځینې غنم یې کرلي دي غنم په دې فصلونو کې یو غټ فصل دی هغه د کټۍ ولا لګیا دي غنم کټۍ کوي خو هغه لږ د پټي نه خوا دي که موږ ورځو نو دا پټۍ خرابېږي
امید دی مخته اون تا سره ویډیو چې شیر کوم ما سره اوسه استانو زمون غنم دی دا وسط د هر دی او دا غنم دغه دی ویني کټایې شي ودا تریشنم پکې شي ودی په تریشنم شي ودی په تریشن یار سره سٹارټ شو دا ورته دغه دی کسان دی دا کټینګ دی انې تاسو په ښکاری دې بیاي دا وسره اکبر باغ دی دا د غر په لمنه کې ده اکبر باغ ته ګوره ډېر ښایسته ځای دی دا چې ورځې به ډېر ښایسته ښکاري دا ګوره ده دا د روډ دی سیډ ته دا مین روډ دی دا شاپس ګاډۍ تاڼې ته موږ رانږدې پوه شوې دا ورسره غنم دی دا ورسره غنم دی دا تریشن دی وینې دا بروستي دا تریشن چې مې دې غنمې ته پکړې دي ته ځان پاره راکړم و دا خلک لګیا دي دي دغه دي وینې دا د کټایې د غنمو کټایې دا د شپو نو با دا غنمو سیزن دی دوستانو و دا غټ فصل دی دی ته تاسو کتی شئ دا په مین روډ دی وینې دا د رستم ته ډایرکټ روان دی و دا طرف وینې دا مړدان ته دی دا ورسره تاسو کتی شئ دا ګورو ته دا ورسره ښه د اوبو دپاره دغه جوړ کړی دی اوبه خور دونې دا ورسره د اوبو دپاره د پټو دپاره د اوبو خور دپاره دا نښه ښکلې پوف لښتې جوړ کړی دی دا ورسره په مین روډ دی دا تاسو کتی شئ وینې دا د ترانیز دی کوم دا ویني دا د اکبر پاک دی په دا پر پیدا امید دی چې بس دوستانو دا ویډیو بس تاسو خوښه شي سبسکرایب کړئ د بیل دا بټن وکړئ پنځه وخته لمونځ کوئ الله مو خوشحاله آباد ساته د الله په امان موږ تاسو سره دا خبره هم شیر کړو د دې زمیندارانو لپاره یو میسج هم پرېښوده چې حکومت ته دا دمې درخواست دی اپیل دی منت دی تاسو د زمیندارانو سره ډېر هیلپ وکړئ د دې د خواري محنت بې ځایه مه بوسئ دیده دا خپل ریټ میټ ولا برابر کې چې دیده متفق شي دی خوشاله شي خو شو دا ټول پاکستان مسله ده چا چې ځان د کړې دي خو خپل کور د پاره کړې دي دا خو څه سمو سره نشته خو خپل کور د پاره څوک دا فرسي تا ته خپل د باقي د پاره د کړې ده چې دا دیده مهنت ودا کړو مزه شي الله دې بس باران نه کړي چې د خلکو دا غنم په خیر خیر سره سنبال شي دا غنم دې خپل کور ته وسې نه دي بڑا زمیندار بیا ډېر خوشاله شي چې د دا محنت وسې شي دوستانو بس دا زمونږ یو ویډیو و زمونږ دا ویډیو وباسله زمونږ دا ویډیو به امید چې تاسو خوښ شي تاسو سبسکرایب کړئ د بیل دا بټن وکړئ پنځه وخته لمونځ کوئ الله مو خوشحاله آباد ساته د الله په امان دا د شهباز غړې تاڼې نه رامخکې دا ځای دی دغه اکبر باغ دی او دا روډ چې دی دا ډایرکټ بونیر ته تللی دی رستم ته تللی دی چې په داسې ځای دا رستم او بونیر ته ډایرکټ تللی دی او دې طرف ته چې دی دا واپس یې
مردان ته تر دي پد الله په امان دوستانو پاکستان سے درخواست الله خوشاله آباد ساته الله په امان. دا ستې کې مونږه دا خپل غنم سنبال کړو چې دغه یې کړو.